بیا به زه زړه خورم ته نوکونه یاره او مازدیګر مږ د شنه حالونه یاره او د زولنو شلنګار مې غوږو کې دی را باندې بد لګي سازونه یاره او د زولنو شلنګار مې غوږو کې دی را باندې بد لګي سازونه یاره او تا ګټلې ما بیللې که نه تا ګټلې ما بیللې که نه سله کوم وضاحتونه یاره او د لونګین له ځایه پاسه که نه د لونګین له ځایه پاسه که نه تیارو راغونډ کړل څادرونه یاره کله کمسی او کله شونډې چیچې کله کمسی او کله شونډې چیچې هر ادا د تندرونه یاره او دا باچاهان هم بیدار کړي نه دي دا باچاهان هم بیدار کړي نه دي مړه د دې خلکو ضمیرونه یاره او پتا طاهر له ځانه ډېر مین دی پتا طاهر له ځانه ډېر مین دی پښتو یې خپو کې زنځیرونه یاره د سپکو سپک شي چې د سپکو سره مل شي سړی د سپکو سپک شي چې د سپکو سره مل شي سړی په درنو درون شي چې درنو سره پټل شي سړی او د دغه هار قاضي ته ووایه سزا یې څه ده د دغه هار قاضي ته ووایه سزا یې څه ده په نیمه لار د محبت چې چانه بیل شي سړی او پتار د زلفو د ګنډلو حق لري او که نه پتار د زلفو د ګنډلو حق لري او که نه د بڼو زم سره زخمي چې په ګوګل شي سړی او د خپلې خاورې وسایلو نه محروم پښتانه د خپلې خاورې وسایلو نه محروم پښتانه او پوهه په خو بدله نه وي چې په زغل شي سړی او هسې هلک قسمونه خوري په پاکه لمن هسې هلک قسمونه خوري په پاکه لمن چې اختیارمند د پښتنو شي څنګه غل شي سړی او یا چې کجل شي ستا د سترګو یا په زنه د حال یا چې کجل شي ستا د سترګو یا په زنه د حال یا چې امیل په سپینه غاړه د انډول شي سړی او دلته خو ژوند تل بې ضمیرو او کام هر څه وکړو دلته خو ژوند تل بې ضمیرو او کام هر څه وکړو د دې ژوندي احساس د لاسه خو پاګل شي سړی او زړه به ټوټې ژبه به پرې کړم چې ستا ذکر نه کړي زړه به ټوټې ژبه به پرې کړم چې ستا ذکر نه کړي دا ستا د خیاله به جدا په کم یو چل شي سړی او په حایس مړ یم طاهره خو حیرانه یمه په حایس مړ یم طاهره خو حیرانه یمه د ثوابې شي که د سوات که د کابل شي د مجبورو د ژوند د ناره جینۍ د مجبورو د ژوند د ناره جینۍ راوسته کلي نه ترخاره جینۍ د زمانې د تور پیغور له وجې د زمانې د تور پیغور له وجې یو کونډې سیند ته کړه ګزاره جینۍ او د مازدیګر دیدن مې سر وخوړو د مازدیګر دیدن مې سر وخوړو اوزګاره نه شوه د سینګاره جینۍ او د چا په ډول سینګار نه تېروځي د چا په ډول سینګار نه تېروځي ساده باده د خو هوښیاره جینۍ او د ډېرو ډېرو شازلمو نه ښه ده انځر صاحبو د ډېرو ډېرو شازلمو نه ښه ده وخت ستا هر جنګ ته تیاره جینۍ او زړه خلاصه چې ګل یې نه شو کوو یارېده ډېره له ازاره جینۍ او نازک لاسونه یې پولې پولې شو نازک لاسونه یې پولې پولې شو د میرې مور نه شوه اوزګاره جینۍ او غم د یو چا پرې لکه ګوڼ اخته دی غم د یو چا پرې لکه ګوڼ اخته دی په رنګ سکڼی شوه په زړه خواره جینۍ او چا یې پلو قدرې لیدلی نه دی چا یې پلو قدرې لیدلی نه دی دا د حیا په کت چیناره جینۍ واخلم میرمن د ناچارې طاهره واخلم میرمن د ناچارې طاهره حالي لاس راغله د بازار جینۍ